بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو، څنګه چې تاسو ته معلومه ده، بختي رحمان چې تعلق د شن کلی سره ده او د ذهني کمزوري له کبل اکثر خپل هوش کې نه بختي رحمان اکثر خلک قاری او په ډیرو مختلف لفظونو باندې هغه قاریږي او بیا بختي رحمان په خپل هوش کې نه او مختلف قسمه کنزل چې دی هغه کوي. زینو خلکو د بختي رحمان په نوم باندې فیسبوک باندې او دغه سي یوټیوب چینل هم جوړ کړی دي چې صرف او صرف مقصد د دغه ویډیوګانو نه یا د دغه چې کم کنزل دي د دینه مزاح غستل خوندونه غستل او یا خوته د یوټیوب په ذریعہ باندې پیسې ګټلې. تیر ورځ هم د بختي رحمان یو ویډیو وایرل شوی و چې په هغه کې بختي رحمان چا کار کړو چې په حق لاله روجه کې د بختي رحمان اغلفاظ چې دی هغه خیری چې کوم دي چې بختي رحمان خاوري خټي رغستي او په خپل مخې مګلې خپل سری خوګو او دغه سي بختي رحمان چې کم دینو پسخه او بو کې لګیا او د ځان خپل ګیره وستا. دغه ویډیو چې د هغه وایرل کېدونه پس د سوات ډیپټي کمشنر جنید خان خصوصي چې دینو پاغي باندې نظر وکړو او اسسټنټ کمشنر خوازخیلا شکیل احمد عثمان خیل ته دغه هدایت چې د پدې باندې قانوني کاروایی حکم وکړو چې را دغه کم خلک دي دغه کم داسې انسانان دي چې هغه بختي رحمان قاری او دغه د قارولو نه یا د هغه د کنزلو نه دغه خلک چې د هغه خوندونه اخلي. اسسټنټ کمشنر خوازخیلا شکیل احمد عثمان خیل فوري تور دغه حکم پاسداري وکړه او د شن په لور باندې روان شو. نن ماسپخین موږ د پس بختي رحمان تکل چې د هغه په شن کې وشو دا غینه بعد اغوي سره اسسټنټ کمشنر شکیل احمد عثمان خیل وسره دغه کلی نور معززین علاقه چې دی هغه هم د بختي رحمان سره ملاو شول. د بختي رحمان پورا جایزه غستونه بعد اسسټنټ کمشنر خوازخیل هغوی ته د روجماتي او دغه سي د اختر د پاره سکپړی هم وغستي او وسره د چکر د پاره بهر ته هم وستو. دغه نورستو اسسټنټ کمشنر خوازخیل دغه معززین علاقه او خصوصي توګه باندې د بازار د صدر سره ملاقات وکړو او په دې حواله باندې دوی ته وی چې کم خلک هم د د بختي رحمان په دې ویډیوګانو کې یا دغه په قارولو کې ککړوي د هغوی خلاف به سخت نه سخت اکشن چې دی هغه کیږي. موږ سره اسسټنټ کمشنر خوازخیلا شکیل احمد عثمان خیل صاحب دا وخت موجود هم د دوی سره به خبرې اترې کو چې دا پورا واقعیا لګ دوی د خپل الفاظو سره هم شریک کی سردا سه کم حالات پیښ شو چې نن تاسو شن ترالی شن کې بختي رحمان چې دی هغه وخت هغه تم سيزونه مو غستل بیا تاسو معززین علاقه سره هم ملاو شوي د دې شاته کومه فلسفه ولګ را سره ذکر کړي. تhank you حیدر جان جی بروز دغه رنګي ویډیو په سوشل میډیا باندې وایرل شوی و کوم چې زمونږ ډیپټي کمشنر جنید خان صاحب هغه د نظر نه تیر شوی و نو د شپې تقریبا 3 بجې هغه مته د ډایریکشنز راکړه چې سبات د انکوایري وکړه د میټر کې او د کسر ملاو شو ورشه چې د مسله څه ده نن څنګه چې تینه موږ ستاب مخې رالو دلته د سره ملاو شو د علاقې معززین سره ملاو شو نو کو ارزنګ دی هغه د یو ملک یو بچی د شهري د کورنګي موږ د معززي د علاقې چې کوم خلک د دیردانی په کار چې دې په دې توګه باندې تنګ کې او دا غن یو امیوزمنت ویډیو جوړه کې او په واتس اپ او په دغه باندې خلکو ته شیر کوي فیسبوک باندې یا یوټیوب باندې چینل به چلای خلکو سره موږ دا خبرې مو چې آینده لپاره د قسم ویډیو ول کول او خلاف قانوني کاروایی کیږي او هغه دا شو ټیراغ چې دا بعد نن پس په دا خلک تنګي دلته دا دغه منګي برزما خلکو ته د خواسته دغه خلکو ته چې کم از کم د روجي مېشنه کو د چا دعا نشه خستل نو هزار خو چې کم از کم په کار دی چې داغه یو غریب دی داغه یو خور دا هغه شله د پکور کې پرته مور اجازه د بډای د غریب خاندان نه تعلق دی غریب اجازه کس دی چې هغه راشن ماشن دغه ولو کې دغه سره مدد وسو کې هلپ وسو کې بجای چې دغه خیری او هزار واخلي دغه دعاګانې واخلي نو موږ ټول د زمنګ یو ذمہوار شهري دغه دی چې کم از کم د خپل کم خو شاته وګورو کم چې منټلی ډیسټرب خلک دی یا کم غریبانان دي دغه مرسته وکړو دغه مدد وکړو نه چې هغه موږ په کار کو هغه یو دغه یو ذریعہ جوړ کو په سوشل میډیا باندې موږ شیر کوو ان شاء الله آینده لپاره سوچو صاحب ته موږ د ډایریکشنز ورکړي دي راغلي واغې موږ پولیس والمو کم بیوټ ولا چې پولیس هغه ته موږ دا ویلي چې کم از کم دلته تاسو په نظر ثاني کې په دې څوک تنګي نه دغه کسان نمونه چې کم ځان سنوټ کې واغې خلاف قانون کاروایی کیږي. سر په دې حواله سره د ډي سي سوات جنید خان چې کم احکامات دي ته موږ ډیر د قدر په نظر ګورو چې په اول ځل باندې موږ له الله پاک داسې ډي سي سیب راکړل چې هغه دومره باریک بینې سره هغه هر څه چې دی هغه ګوري هغه
مطلب د هغه خلاف د اکشن غستلو خو دا راته موثر چې کم خلک په شین کلی کې یا مختلف ځګونو کې اوسېږي او هغه د بختي رحمان دغه ویډیوګانې کوي هغه بار کوي نو آیا داسې تاسو بس اکشن اخلي چې اف آی وغیرہ دغه خلک چې دا غوي مخنیو کې په دې باندې قانوني اف آی آر چې دی غلان شي بالکل موږ د علاقې موزین څخه کېناستو نه غو دا ویل چې اکثر د بهر نه خلک راشي او د ځان سره بغاړو کې کېنه یو ولته په قاری او کنزل منزل د ویډیو ته دا کوي نو ډي صاحب ان شاء الله دا شو دا کلی چې د خلاف موږ لیکل کوي اف آی ولا د سایبر کرایم ولا د بعد د خلاف قانون کاروي کم چې د دې په نوم باندې دا پیجونه چلای دا مطلب د کنزل منزل په اپلوډ کوي یوټیوب دا د دې خلاف ان شاء الله قانون کاروي کیږي ډیره مننه جی تاسو ټول ته د یاد چې د نن نه بعد د بختي رحمان په هر قسمه ویډیو اپلوډ کولو باندې انتهایی پابندي ده او دغه خلکو خلاف به باقاعده تور اکشن اغستې کیږي او کله نن نه بعد په هر ځای کې هم چا بختي رحمان قار کو یا دغه سي کنزل مخې ترالو نو دغه غیر چا پیره چې څومره هم خلک ولړلی په ویډیوګانو کې هغه د دې غندنه ونکړه فوري تور پولیس ته دغه کسان حواله نکړل یا چې په دغه کې کم ککړ خلک دي چې کم بختي رحمان په روزمره روټین کې قاری او هغه ویډیوګانې کوي نو دغه خلکو خلاف به باقاعده تور اف آی آر کیږي موږ په دې حواله سره د ډي سي سوات او د اسسټنټ کمشنر خوازخیله انتهایی مشکور یو چې د یو انسان چې د هغه د بچکیدو لپاره یا د یو انسان سره چې کم ظلم ستم کیږي په د ختمولو لپاره خپل احسن اقدامات چې د هغه پورته کړو ډیر زیاته مننه